علیکم. کومو علاقو کې چې دا د نیټورک پرابلم دی زیاتر سرکیلا واغر دا د سرټخلو مکوړي نشپا آیل فیلډ هغه انجینیر سیب لګیا دا د توسه دا مسله د حل کولو کوشش کوي. لش ټیم کې بده توسه سیګنل ان شاء الله چې 4 شروع کی توسه غبروي جوما ځکه چې انجینیر سیب لګیا دا خپل برپور کوشش کوي. دا دغه کمپنیو طرف نه نو یو انجینیر سے برغله دا هغه په دیکو منده دا ټاور ټیکولو کوشش کوي. امید وینه لرو چې دا ډېر زر ټیک کی. ډېر مهرباني. الله حافظ.